یو ادبی ماشام چې سلګونه کسان پکښې برخه لري. د روزګان په زړه کې د ګلابګل دې کلنۍ مشاعرې ته د مرکز کابل وګړو د هیواد له ګڼو ولایتونو مسلمانانو د پال او مینوال هم راغلي. د مشاعرې پیل کې مسلمانانو دا ډول دودیزه مشاعرې د شعر او ادب د ژوندي کولو تر څنګ راتلونکو نسلونو ته د یو ښه پیغام لېږدولو لپاره هم خورا مهمې بولي. دوی ژمن دي چې د شاعرانو د لا هڅونې لپاره به په هر زون کې یو ورځنی سیمینار په لاره واچول سي. موږ په پلان کې لرو چې په هر زون کې یو سیمینار موږ جوړ کړو د شاعرانو لیکوالانو لپاره، او په هغه سیمینار کې به بیا د دې لپاره دغه کېږي، لارښوونې کېږي. ټولو محترمو ګډونوالو ته ښه راغلاست وایو. الله تعالی مر وخت راوله په تنظیم د دې غونډه کې چې هر چا کړی دی، خدای پاک دې ورته خیر او برکت ورکړي. وروسته د غونډې دوهمه برخه شعر ته ځانګړې سوې وه چې ګڼو شاعرانو او ترانه ویونکو د شعر په ژبه، حماسي، طنزي او بېلابېل نور ادبي توکي ګډونوالو ته وړاندې کړل. دا د ونې وړ ده چې یاده کلنۍ مشاعره هر کال د روزګان مرکز ترینکوټ کې ترسره کیږي.